اشرف غنی څنګه غواړي په افغانستان کې ژوند وکړي طالبانو ته د څه وړاندیز یې کړی او خلکو ولسمشر غنی ته څه ویلي؟ د ویډیو تر اخره پاتې شئ تر څو په دغه موضوع باندې خبر شئ. اشرف غنی وایي ملي روغې جوړې ته اړتیا ده چې ګډ ژوند سره وکړو. مخکینی ولسمشر محمد اشرف غنی ویلي دي چې موږ داسې یوه لاره باید پیدا کړو چې موږ ملي روغې جوړې او استقلالیت ته ورسوي او حساب دهی رامنځته کړي تر څو موږ ټول یو بل سره بیا یو ځای ژوند وکړو. په کومنټ کې بیا ګڼ شمېر خلکو خپل غبرګونونه او ویناوې شریکې کړي دي چې موږ یې تاسو سره یو شمېر دلته شریکوو. محمد نذیر لیکلی دي، بابا ته باید له انسانانو سره ژوند وکړي نه له ځناورو سره، ته زموږ کتل یې، تا او داسې خلکو ژوند ډېر مشکل دی. شفیق افغان وایي یوازینۍ لاره بین الافغاني خبرې دي چې د افغانانو پکې عزت او خیر دی. زبی الله دوست بیا وایي چې الله تعالی مو سره په یو اتحاد او اتفاق کړه چې دا دردیدلی وطن مو آباد او ګاونډیان مو درته ګوته په غاښ شي. موږ ولس ستاسو یو ځای کیدل غواړو. اشرف غنی، عبدالغنی برادر، انس اقانی صاحب ورسره ټول درانه رهبران او ملي مشرانو راشئ، یو ځای شئ دا ورانه او د غمونو ډک وطن آباد او د سولې او خوشحالۍ را ډک کړئ چې مسافر ورونه مو بیرته د خپل وطن لیدو ته راستانه شي. خو ورته مهال نظیف الله په نوم یو چا لیکلي، تا ته اړتیا ده چې اقتصادي وده وکړو، ته کولی شي زموږ اقتصاد په پښو ودروي. له تا پرته زموږ اقتصاد ښه کیدل سخت دي، مګر ناممکن نه دي. امیر پښتین په نوم بیا له یوې فیسبوک پاڼې څخه کومنټ راغلی دی او لیکلی دی چې بابا ته زموږ زړی، تا د امن لپاره خپله باچاهۍ پرېښودله، تا به ګټله. حبیب خوږمن بیا وایي موږ داسې وخت ته په تمه یو چې تیر هیر کړو او آینده مو روښانه شي. تر څنګ شیرین افغانستان په نوم یو چا لیکلی دی، بابا دغه خلک د روغې جوړې والا نه دي، دوی د قبر له لاسه په آسمان کې ګرځي، خو ملت او ولس له لوږې مري او خپلې ګردې خرڅوي. تیر نظام یې چې 15 کاله یې کړی وو خلکو د اوربشو ډوډۍ خوړه، اوس نو بیا ورته د وښو خوړلو لارښوونه کوي. شیر علی خان په نوم یو چا ویلي که خدای دغسې وکړي نو دغه به د افغانانو لوی بخت وي چې ټول افغانان په یوه ټغر سره راټول شي او په یو اتفاق د خپل وطن د آبادۍ لپاره کار وکړي او وطن جوړ کړي. خدای دې همداسې وکړي. حبیب ګل منګل چې پر فیسبوک پاڼې د غنی عکس دی لیکلی دي، بابا جانه ته د هر افغان په زړه کې اوس هم هغه پاچاهي، ته د افغانستان دویم امان یې، تا تاریخ ګټلی، خدای دې زر کلن کړه، د ړنګولو دې بچ کړو ستا سیاست، ستا افغانیت ته سور سلام، خدای دې په خیر سره بیرته راوله. درنو لیدونکو ډیره زیاته مننه چې د ویډیو تر اخره پاتې شوئ. دا د ولسمشر غنی د دغه خبرو په اړه د خلکو خپل شخصي غبرګونونه او ویناوې وې چې موږ له تاسو سره شریک کړل. که تاسو یې هم په اړه کوم سوال لرئ نو په کومنټ کې ولیکئ، موږ ستاسو نظرونه لولو او په نورو ویډیوګانو کې نشروو. تر بیا ښه وخت، الله مو مل شه.